د پنچیر له ولس سره موږ په تماس کې یو، له علما کرامو سره، متنفذینو او جهادي قمندانانو سره او زموږ خبرې روانې دي. دا خبرې دې حد ته رسېدلې دي چې نږدې راتلونکي کې به دا ستونزه حل کېږي بې له جګړې نه، انشاءالله 80% زبې رسمي جګړې ته ضرورت نه پېښېږي. نن چې کوم معلومات موږ لرو هغه دا دي چې دې ته یوه لار ډېره نږدې ده چې خلاصه شي، تفاهم وشي، هلته هغه وروستۍ مزاحمتونه چې دي هغه هم پای ته ورسېږي.